Non va a essere una rischia per lui casare. دا وخت چې یو پیر بیا د سلورم تاریخ نه د دولسم تاریخ پورې لاک ډاون چې دا غلګېدل دي د نور ازلاو نه چې د ګاړو مومنت بندې پلنډا کې چې پوسټ باندې تاسو ته خو صورتحال دا ګوره چې دا خلک چې دي دا واپس کیږي د نور ازلاو کم خلک چې دي نو د دینا په تفصیل معلومه او دلته چې کم ځایي خلک ته دا غوینه به هم معلومات کو چې څه صورتحال ده رحیم الله خان زموږ سره د ریوینیو ډیپارټمنټ موجود دی رحیم الله خان درته وایي څلورم نه دولسم تاریخه پورې لاک ډاون یو پیره بیا ولګېدو څه تفصیل دي څه صورتحال دی د کم تاریخه پورې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د صوبائی حکومت د ہدایتو مطابق او د کمشنر صاحب د ڈی سی صاحب د حکم مطابق دا د چھ تاریخ نه غواړه د بارہ تاریخه پورې لاک ڈاؤن دی په دې کې د مسافرو کم پاسنجر گاڑی چې دي په دې باندې پابندی ده او پرائیویٹ گاڑی چې کم دي نو په هغې باندې بتلی شي دې ټول اڑو والا په دې کې نوٹیفیکیشن بیگا شوی دی یاره د پاسنجرو گاڑی مهربانی دی کې دی سوالې نه وړي رحیم الله خان بیا هم ٹرانسپورٹ چلیدو دی ولې په حکم عمل ونه یره جی دا خو بس دا اڑو والا د خپل خپل ڈسٹرکٹ والے ایڈمنسٹریشن مسئلہ رمنگ ماشاء اللہ پسوات کے ڈیر خپل حکم پالو شیر ہے تو کمشنر صاحب اور ڈی سی صاحب دو حکم مطابق منگ دی گئے پلنڈا کی چیک پوسٹ کے ہر دن نہ بجو نا دن نہ بجو نا دس پی دل لس بجو پورے منگ دل تو لڑو فی الحال ان شاء اللہ ڈیوٹی کا واسا مسئلہ نشتا سدا سینا خوشگوار واقعہ خون در آگلی دا کم خلق چی راجی دا نور از لاؤن نا کوئی خبر ہم منی کنسا دا صورتحال پیدا شد بالکل پتہ کہ صرف دا گڑھ والا لگ دغن کے عوام بالکل کو آپریشن کئی گڑ وال تمنگ بار بار ہوئے چھ مہربانی ہو کہ ابتدا دا بارہ تاریخ دا شپے دا دو لسن بجونا دا بارہ تاریخ پورے دا نوٹیفیکیشن دے پا دے بانے عمل وکے خود امنگ دا بار بار وینا مطابق تا سوئی نہیں اگر دی منگ واپس کو اسوات تمنگ انٹریک نہ کھو دے رہا مننا مننا جی زما سر جی دلتا کی گورو بخت رحمان خان ہم موجود دے بخت رحمان خان سر بخبری کو انچارج دے تاسو لگ دلتا راشا بخت رحمان خان بخت رحمان خان د سلورم نه دولسم تاریخه پوری د نورو ازلاو ترانسپورټ بند دی نو څنګه رټ قائم شوی دی سسو خو بګی ناخوشګوار واقعي مخې ته نه راغلی ایسو ناخوشګوار مو واقعي چې د مخې ته نه راغلی او دا بیګا د دولسو بجو نه لاګو شوی دی جی او الحمدلله مونږه برقرار چلو چلیږي بخت رحمان خان دا وخت سپی ګر دی سمره گاډي تاسو د لانډا کی چیک پوینټ نه واپس کړ یاره کم از کم سلور 1500 گاډي به مونږ واپس کړی ها بل دره ته وځي دا وخت زمونږ په سکرین تاسو خلک ګوري کم چې د نورو ازلاو ناراضی نو دولسم تاریخه پوری بیا دوی ته تکلیف ملاویږي هغوی ته سم میسج ورکوي د خپل طرف هغو ته به مونږ دا وایو چې مهرباني وکړي او نه دې راځي ځکه چې په اخبارونو کې شایع شوی دی په ټي وي ګانو باندې په فیسبوک باندې باقاعده باندې چټۍ حوالې ورکړې ده مهرباني دې وکړي خپلو کورونو کې کښېني دا حکم زمونږ لپاره هم دی عوامو لپاره هم دی چې مونږ به هم فالو کوو هغو به هم فالو کوو درنګ جهان مننه انچارج لانډا کې چې پوسټ بخت رحمان خان دا سره موجود و تاسو ته خیو جی چې کم دا کوسټرز ولاړ دي دا ګاډي چې کم ولاړ دي هلته تاسو بوزو چې کم د نورو ازلاو گاڑی دی دا غوی واپس بیا یو ځل په لنډا کې باندې لاک ډاون چې دی دا غي احکامات لګول شوی دی او د دې مین وجه چې دا غا داوا چې کرونا کم لهر چې دی پاږی کې زبر هغه د تاسو ګورای د سواد لنډا کې چې کو سیدا د سواد ګټ وې دا په دې باندې د نورو ازلاو مکمل ټریفیک چې دی هغه به واپس کیږي او کم چې د سبزی گاڑی دی کم چې دلته لوکل ترانسپورٹ ته هغه صرف مومنٹ اجازت ته بیگا چونکی نوٹیفیکیشن لیٹ ٹائم راغله اوس خلک چې خبر نه وو میډیا چې واغه چا نه وکړي نو کم خلک چې خبر نه وو هغه ته دا تکلیف ته تاسو ګورئ چې کم پوسټر راځي دا غي نه خلک راکوزیږي او پیدل زی نو دا هغه پیدل خلک ته چې دوی مومنٹ کوي او د سواد ته داخليږي نو تاسو کو تاسو را دا وایي چې تاسو د کم زی دا خبر اوس راغله تاسو د کم زی تاسو د کم زی خو باڑی دی خبر تاسو څه کوئ دلته زه په سواد کې فورمین یم ما سره کارخانه په لاس ټک ټیپ هغه موږ ته بار بار کال کې چې آزاد راشه ته چې وګورئ چې کی ډېر مسله جوړه شي دا بیګا پته نه و څنګه بیګا چې کم نوټیفیکیشن جاری شو چې لاک ډاون دی تاسو موږ ته پته نه و چې د صبر بلار بندې خپل مدن نه لرم یا تاسو د کم ځای نه لري موږ پښاور نه غواړم او لاک ډاون درته پته نه و لاک ډاون پته نه و بیګا تاسو نیوز میوز نه ول کتلی نیوز نو کتلی مونږ ټیسټ واغیله تیریو چې ټیسټ څنګه څنګه دغه کوج بس سره وته بعد لاک ډاون پیدل ځای اوس پیدل رواني سوال تاسو کم ځای مونږ شنګلی جی شنګلی ټیسټ لتلی مونږ ته پته نه وایو ډیسټنټان ماول د ټیسټونو لتلی ور مونږ ته پته نه پیدل ځای
نو دا دوی له بګار دا دا ټیسټ په خیر علي ها دا به خود پرې دی له بګارو کې نه ګاډي نه پرې دی ها لاک ډون نه لاک ډون هر حکومت سره کنه صاحبون بکه خو هر روز تاونو ګران دی موږ ها نو خیر دی خپل ځان نه دی ماشومان دی بیماران دی بګي په کوسر کې چې موږ روانو هغه ته به انتهایی تکلیف دی سامان نه دی وسره نو د دې مهرباني دی وکړي چې داسې پراپر طریقه دی جوړه کی ډېر څه د گاډو بندو داسې بندو بس ولا وکړي چې زنانه ماشومان کوم ته تکلیف موږ د بشان نو چې شنګلي په خپل ته دیو زمونږ کوم ټیسټ دی ته په بشان ورته پته نو بیګا تاسو څه خبر نه راغلی دی موږ دې خبر هم نه راغلی موږ ته لوشن ته مې اردو جی اردو اردو مې پتاه نه آپ کیسه لا پیسې جی میں چکوال سے ہوں تو ٹور کے لیے آئے ہوں سوات جی میں ادھر کرکٹ کمنٹری کے لیے آئے ہوں گلوچ پریمیئر لیگ کے لیے اچھا اور ابھی میں پہلی مرتبہ یہاں ہوں اور ماشاء اللہ بڑا اچھا ویدر ہے اور ٹاؤن میں حکومت کے ساتھ ٹاؤن کرنا چاہیے جی جی بالکل کرنا چاہیے ابھی پیدل جا رہے ہو ابھی پیدل جا رہے ہیں بس کیا کرے حکومت کو بھی چاہیے کہ بس جنہوں نے اس کی پابندی نہیں کی اس کو پابندی کرائیں باقی گاڑیوں میں جانا چاہیے ہم کو بالکل جی رہتا سکور ہے لانڈا کی چیک پوسٹ باندھی د نورو ازلاو خلق چې دی دا غوی مومنٹ چې دی هغه بند دی او دا وخت په سخلق پیدل زی ولې چې بیګا دا نوټیفیکیشن لیټ ټایم جاری شوی دی ایمبولنسز یا کم چې دا سبزی گاڑی دی عدالتہ کی کم سپلائی کیږي هغه ته اجازت ته باقی خلکو ته اجازت نشته کم پوسټر چې تاسو په نظر باندې راځي دا گاڑی چې دی دا چونکی د بلی ازلا دی نو دی به واپس کیږي او کم چې د سواد ډیسټریکټ خلک دی هغه پیدل زی بیا د غزي نورو گاڑو تخیجی نو دا یو لوی تکلیف سره خلک مخامخ دي زمونږ کتا سو ګورې په بیک گراوند کې دا خلک پیدل را روان دي دا د سواد خلک دي چې د سټډنټان دي د شانګلي خلک دي سټورست دي نو چا زیات خلکو ته پته نشته خو د سلورم د نننی تاریخ نه د 12 تاریخ د شپې د 12 بجو پورې به لاکډاون دي د کرونا نوې لهر او داسې دغه چې دي د حکومتي وخت سره تعاون پکار دي د ملګری رپورٹر عزیز خان سره سہیل باچا لانڈا کے چیک پوسٹ سوات